بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد. محترم او معزز ورونو، د اسلامی زدکړې د ابتدایي درسونو یا د اسلام د مبارک دین د ابتدایي زدکړو د درسونو په سلسله کې د عقایدو بحث روان دی. په تیر درس کې مو د قیامت وړې علامې تر بحث لاندې نیولې وې. په ننني درس کې به د قیامت لوی علامې چون ډېرې دي، په یوه درس کې به خلاصې نشي. ځینې به یې بیان کو او ځینې به یې راتلونکي درس ته پرېږدو. د قیامت د راتګ مخکې لس لوی علامې شته. کله چې دغه علامې ښکاره سوې، د قیامت ښکاره کېدل دستي دي. دغه مطلب په ډېرو حدیثونو ثابت سوی دی. د مثال په ډول یو روایت کې راځي: وعن حذیفة بن اسید غفاری رضی الله عنه قال: اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا ونحن نتذاكر فقال الحديث. دا حدیث اوږدی، ترجمه باندې کفایت کوم. او دا حدیث مشکات المصابیح په جلد 2 صفحه 494 کې رانقل کړی او مسلم شریف ته حواله ورکړې ده. د دې حدیث ترجمه دا ده: د حذیفه بن اسید غفاری رضی الله عنه څخه روایت دی. د مبارک فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مشتراغلی چې موږ خبرې کولې. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل: څه وایاست؟ موږ ورته وویل: په قیامت کې خبرې کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل: تر هغه به قیامت نسی تر څو 10 علامې مو نه وي لیدلې. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه علامې بیان کړې او ویې فرمایل: دود، یعنی یو لوګی دود راتلل پر دنیا، دا یوه علامه. یو لوی حیوان، 2. لمر د لمر لوېدی د طرفه څخه بیرته راختل، 3. د عیسی علیه السلام راکښته کېدل، د یاجوج او ماجوج راتلل، 3 ځایه مځکه ښویېدل چې یو ځای به په لمر خاته طرف کې وي، یو ځای به په لمر لوېده طرف کې وي، او یو ځای به په جزیرة العرب کې وي، او آخر به اور وي. د یمن د لوري به راوځي چې خلک به د حشرګاه لوري ته راشړي. په بل روایت کې راغلی دی چې د عدن د بیخ څخه به اور راوځي، خلک به د حشرګاه میدان ته شړي. د 10 علامې په اړه یو بل روایت کې راغلی دی: باد به وي، خلک به دریاب ته غورځي. نو که چیرې په دې موضوع کې لږ نور هم تم سو او وی څېړو، ویلی سو چې د 10 لویو علامو ښکاره کېدل همدې ترتیب دي. اوله علامه د یاجوج او ماجوج راتګ دی. د دې معنا دا نه ده چې دا علامه به مخکې ښکاره کېږي. د عیسی په شمیر باندې وایم چې د دې 10 علامو څخه یوه د یاجوج او ماجوج راتګ دی. الله جل جلاله فرمایي: حتى اذا فتحت یأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. ترجمه: کله چې د یاجوج او ماجوج بند خلاص سي، نو د هر لوري څخه به په چابکۍ سره راځغلي. یاجوج او ماجوج 2 قومه دي، د یافس د اولادې څخه دي. یافس د نوح علیه السلام زوی دی. یاجوج او ماجوج د عیسی علیه السلام تر راتګ وروسته دي.
عیسی علیه السلام به د دوی د بربادۍ دعا وکړي. الله جل جلاله به د عیسی علیه السلام په دعا باندې دوی مړه کړي او د دوی لوی لاشې به پر مځکې خورې وي. بیا به الله جل جلاله مرغان راواستوي تر څو د دوی لاشې یوسي و هغه ځای ته به یې وغورځوي چې الله جل شانه ته معلومات دی. د دوی د لاشو تر غورځولو وروسته به د بدبویي له امله الله جل شانه باران و اوروي تر څو مځکه پاکه او سوکاله سي. بیرته به انسانان حق ته تسلیم خلک ژوند را پیل کړي. د قیامت دوهمه لویه علامه د قیامت تر راتګ وړاندې د امام مهدي علیه السلام څرګندېدل یا ښکاره کېدل دي چې د زمانې په آخره کې به دغه امام ښکاره سي چې فتنې او د الله جل جلاله څخه نافرمانی به تر نه حسابېدونکې اندازې رسېدلې وي. د ده د راتګ په اړه یو روایت کې راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، راوی وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي يواطي اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي الحديث. ابو داود را نقل کړی دی. دا روایت ترمذی را نقل کړی دی. دویم جلد صفحه 4. ترجمه د دې حدیث دا ده: رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تر هغه به دنیا ولاړه نسی تر څو زما د اولادې څخه یو سړی د عربو واکمني ونه کړي، نوم به زما د نامه سره برابر وي او د پلار نوم به زما د پلار د نامه سره برابر وي. روایاتو کې راځي امام مهدي علیه السلام به اوږ قد لري، پیاوړی صورت به لري، نری پزه به لري، نوموړی به د 40 کالو په عمر را پیدا سي، را څرګند به سي. وروسته به 7 یا 8 کاله عمر نور ژوند وکړي. که څه هم د امام مهدي علیه السلام پر پیدا کېدو او د هغه پر راتګ پر کیفیت باندې ډېر حدیثونه شته، خو همدغه اندازه هم کفایت کوي. دا و د قیامت د ورځې اوله او دوهمه علامه. د قیامت د ورځې نور علامې یعنی 8 نورې چې درېیمه یې د دجال راتګ دی او یا وروسته راځي. 4مه یې د عیسی علیه السلام راښکته کېدل دي او یا 5مه یو لوی حیوان دابة الارضه پیدا کېدل دي. هغه به انشاء الله په راتلونکي درس کې تر بحث لاندې ونیسو. الله جل شانه دې موږ او تاسو ته توفیق را نصیب کړي چې دغه د عقایدو ابتدایي معلومات دا زده کړو، تر نور یې ورسوو او په کومو شیانو کې چې د عمل اړتیا وي او یا د یو پیغام د لاسته راوړلو اړتیا وي هغه پیغام ترلاسه کړو او عمل ورباندې وکړو تر څو په زندگی کې مو تغییر راسي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.